یو بچی دی انډیویجوالي موږ یو به resistive load په سرکټ کې ولګو سیریز کې، یو بچی د capacitive سرکټ او بل به inductive سرکټ. اته موږ انډیویجوالي ګورو چې د پیز د ولټیج او د کرنٹ مس کې د پیز ریلیشنشپ څه دی، مطلب یو میکسیمم او مینیمم په یو ټایم باندې دی، یا چې د لیک کې بکی کرنٹ یا چې کوم د ولټیج به لیک کې. د فرست موږ واغستو resistive load. resistive load کې څه دي چې یو وسره EMF سورس دی او بل وسره resistor دی او دا دواړه په سیریز کې لګیدلي دي. EMF ولا انرژي ورکي او دلته کې په دی به ډیسیپیټ کی resistor. نو بای لوپ رول موږ سره EMF is equal to voltage across resistor. چې کله دا دې سایډ تر وړو مانو EMF minus VR is equal to 0 شو. دا VR چې دا ته resistor voltage دی، د دې اکراس کوم voltage دی. او موږ ته پته ده چې پریویسلی موږ وایي چې VR is equal to EM sin omega dt. دا omega d چې دا څه شی دی، دا ډرایوینګ فریکوینسي ده. دا EM چې دی دا میکسیمم امپلیټیوډ اف voltage دی چې دا VR کم میکسیمم ویلیو کې دي شي او دا ده. نو امپلیټیوډ VR the voltage come amplitude the maximum across resistor هغه is equal to amplitude EMF of the alternating EMF. ځکه چې کوم دلته کې کوم سورس دی دا هغه EMF ته هغه EMF دلته هم د across equal دي دواړه. موږ ته پته چې V is equal to IR دی، نو R is equal to V over I شو او VR چې دی VR is equal to voltage amplitude چې maximum دی sin omega dt دی. VR پسې به داسې پوټ شي چې IR VR پسې به IR capital R. دا R IR چې دا کوم کرنٹ دی چې کوم د کې فلو کې په دې ريزिस्टर کې دا کرنٹ دی او is equal to VR sin omega dt شو. R ته دې سایډ تر واړې دوه VR divided by R sin omega dt راوړي. VR over R په موږ کرنٹ لیکلی شو کنه، ایته مو وی چې دا capital IR دی maximum amplitude of current across the resistor دی. دا د IR maximum amplitude دی. دا نو ګوره دا کرنٹ موږ په دې پام کې لیکلی شو چې IR is equal to IR sin omega dt minus pi. دا pi چې دی دا څه شی دی، دا پیس کانسټنټ دی. د ټول ته موږ پیس وایو او دته صرف پیس کانسټنټ وایو. د پیورلی ریزिस्टिव لوډ د پاره چې دی pi موږ سره څه دی 0 دی. چې pi 0 دی نو ولټیج او کرنٹ مینز دا په یو ار ان پیس دا په پیس کې دی. مطلب دا چې د میکسیمم او مینیما چې کومه ده دا په سیم ټایم باندې به اکر کیږي. نو pi 0 شو نو VR is equal to IR capital R. دا مثلا هم لا د ريزिस्टर د پاره دا دی. د دې مطلب دا و چې it means the corresponding maxima and minima occurs at the same time. نو د ډایګرام مطابق موږ وګورو چې دا شین چې دا کرنٹ شو کیږي ته دا بل چې دا ولټیج دا یلو. نو ګوره میکسیمم چې دلته کې کوم مینیما دا 0 نو هلته ولټیج او کرنٹ هم 0 دی او دا ټایم دی. چې څومره ټایم انکریز کیږي د ولټیج هم انکریز کیږي چې میکسیمم ته کم کرنٹ میکسیمم ته ورسید په هغه ټایم پوینټ باندې په هغه ټایم کې VR میکسیمم چې ولټیج مو او دلته کې چې کله 0 شي مینیمم دی بیا هم دلته نیگیټیو دی نو په خپل سیم ټایم باندې دواړه مطلب دا چې د دواړه په سیم پیس کې دي پای 0 دا 0 ریډین او مینیمم میکسیمم په سیم ټایم باندې کار کیږي. نو شانتي د لینث چې دی ګوره د کرنٹ لینث او چې چونکه د نسی و دی نو هغه ګوره هغه دا ایرو نه ریپرزینټ کړي او پلس دا د چې کوم ولټیج والے دی هغه ته وګورئ. دا غي میکسیمم امپلیټیوډ اته کم دی دواړه چې په سیم انګل اومېګا ډي ټي باندې